سلام او مینه می قبول کړی دوستانو، په یو نوې ویډیو کې درته خراغلاست وایم. یو خزه او خاون په یو موټر کې سپاره شول. پس له یو څو دقیقو څخه ډرایور سړی ته وویل چې خزه ته دی وایا چې خپل د آرایش یا د سنگار رنگ ته تغییر ورکړي. دا ډول سنگار زما خوښ نه شو. سړی په غوسه شو، ډرایور ته یې څو کنځلې وکړې او بیا یې ورته وویل ولې ته خپل ناموس نه لرې چې د خلکو ناموس ته ګورې او زما د ښځې د آرایش رنګ تا پورې څه اړه لري. ډرایور په خندا شو او ورته وویل که ما پورې اړه نه لري نو بیا یې چا ته ځان سینګار کړی دی؟ که ستا لپاره وي نو کور کې به یې ځان سینګار کړی و. ګرانو ورونو او خویندو، یقینا چې د یوې ښځې ښکلا یوازې د خپل خاوند لپاره ده، په کور کې نه، د بل چا لپاره د باندې. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، مبهوم یې داسې دی، داسې ښځې به وي چې د کالیو اغوستلو سره سره به لوسی وي، او داسې ښځې به وي چې خپله به هم بدو چارو ته مایل وي او خلک به هم ځان ته او ناوړو چارو ته مایل کوي. دغه ښځې نه جنت ته ننوتلی شي او نه به یې خوشبوی ورورسیږي، په داسې حال کې چې د جنت خوشبوی د 500 کالو د سفر په لرې فاصله هم ځي. دوستانو، دا وه د عبرت یوه قصه چې تاسو سره مو شریکه کړه. که خوښه شوې مو وي ضروري درسره لایک کړئ، او که زموږ چینل کې نوي یاست مهرباني وکړئ زموږ چینل درسره هم سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.